تلو یو بخون که خواهی تلاپ سپیتسلی نامه دشم شاید لزون دیر قدر مولیدون که اسلام علیکم سهار مو پخیر و رز مو نیک مرغا پا دیه لچی بی هم هر چیره و سوی روغ جور خوشحال و سوی دخپل قدر منو کورانه تر سنگ مو پا خوخی و پا خوشحاله بنده خکوله خیسته سهار پر کرده و سی منگ هم دو خدای ندیر شکر گزاره چه یو زلی بیا دا چانس و فرصت منگ ترا کر چه یو زلی بیا ستا سکور بطو بکو و یا هم ساس دکورنو ملمانو و سو نو بیا هم پام دیه لیو چه منگ سرا و سی هر شیبه تر پای پوری خپرانو نخپلا و گوری او هر برخی چه تاس تخ پریگی هر برخی چه تاس تخ پریگی پخپل وار سرا طولی و گوری او هیل موده چه تاس ده هم پسل پوری و سی تاس ده هم گتوری تمامی شی پا پرگرام که حسینه هم در سرا نو پیل باو که پا یا موضوع بنده خو مخلی ده چه موضوع را وخلو حسینه تا هم هر کلی و مسینه سهر ده بخیر دیر از یاد تمنا نگران ساد هم سهر پخیر وی دوستان و ساس ده هم کل سهر پخیر وی پا ده هلی چه روغ و جور و سی زما سلامون اونی که هلی هم ممنه دوستانو نن بیا هم داده سهر شو مکم راغ لخ پل دن ده تا او ده تا راغ لول چه تاس تا وکره چه و کل خپراوان اولانده که استاس سهر پا کلو شیبو پا رنگینو شیبو پایل کرو نو دوستانو تاس هم کوشش وکی ده ورازی پایل پا خوخی و پا خوشحاله سره وکی دا چه شم سبا ده خیز نریوال ورازا نو دا پایام هاگو زوانانو تا هاگو یعنی ده زکور طبقی تا ده چه یو ورز ده خیزو لپانه نده کوشش وکی تل لخپل خیزو سره مرسته وکی لخپل خویندو سره میندو سره ده حقوی احترام وکی حقوی تا قدر رو درنوای ورکی دوستانو بیا هم چنگه چه شمی ویلی ده ایرون سا ده خپراون وقت رو برسه ده و ده خپراون مپایل کرده لگر تیم سره پا ده حسا که چه تاسته و کل خپراون ورانده کو نوستار سنامو هم هیلم دادن چه ده خپراون تر روسته شی با پوری زمانگ ملتیا بکره برای دوستان نوزکه چه احساس ملتیا خوب بیل شکه چه پا خپرانه که مهمه ده نو هر شی با مونگ سره و سیز مونگ حد هم داره ده طول تیم سره یوزه چه تاسته پزر پوری خپرانه در برانده کرده سی خپرانه و سی چه تاسی پا که خوشحاله و ساتو تاسی مونگ سره و سی او پا تاسی بانده تر نه بجو پوری ده سهار شی بی هم پا خوخی خوشحاله بانده تیر شی خوزای لرو چه تاسته با هم بهتره معلومی که تاسته با هم ده سکرین پر مخ گوره چه هم ده شی با تازه خبر ده او هم ده چه بی هم ده طول هیوادوال پارا خزیره به هم که دلشی زکه چه ده ترخم لاروه چه تقریبا شو خوالس روزی هم دلس روزونه زیاد وقت که ده چه بنده و خوال نیک مرگ گویو چه روست لدینا اکم موفقه چه تر سرش ولده ده چرواکو تر منز بلاخره ده لاره بخلا سیگی او کم هیوادوال چه قانونی اصناد لری که ولشی تاگ رتک هم وکدی نو دوستانو بی هم رزو موضوع ده او موضوع هم پزر پوری موضوع ده موضوع هم نن سنگه چه ما واسینی وقتل چه ویتا کو پری خبری وکو نو واسینی تبیاده که او رس لغی نبا کم معلومات چیز لرم کمی خبر چیز لرم اما هم دوستان سر شریکی کرو حتما گرانه نو مو خوتل همده حسا کرده چه دوستان تا دست هم موضوع غاره کو چه غز مو پر وزنی جوان که دیر ور سر سر کار لرو او دیر ور سر مخامخ کیگو نو نن هم شمی زمو دی خبرون موضوع ده پخپل ورتیا و او بریا و بنده باور پخپل زن بنده باور پخپل فکر پخپل ذهن او پخپل زر بنده باور شمی که چیر گرو یعنی هر انسان که حقا ماشومی لوی وی جوان وی خزه وی حلک وی انجلی وی یعنی هر طبقی نه چی وی هغه ځان ته ورتیا لري حتما نه لري ځکه چې الله پاک همدا ځواک دی په وجود کې وریخه خو یوازنی مشکل دا ده چې د ځینو همدغه ورتیا یعنی دا ورتیا په ډاګه کوي او په دغه کار کوي او اکثریت دې ته به هغه پټ ساتي یعنی په خپل ورتیا او باور نه لري همیشه ځان وروسته پاتې کوي په صنف کې په ټولګي کې او همداسې په مجلسونو کې ځان شاته نیسي وایي که زه چیرې دا خبره وکړم نو نور به په ما پورې وخاندي که چیرې زه دا خبره وکړم دا به ځای نه یا که چیرې زه دا کار ترسره کړم زه به په پوره توګه ترسره نه کړم یعنی په خپل زړه کې یو شک پیدا کوي مطمئنه وي چې یعنی هغه کار به شاید که دی ترسره کړي ښه به ترسره کړي په پوره اطمینان به ترسره کړي خو دا چې دی په ځان باور نه لري یا هم په خپل زړه کې داسې دوه زړه یي او وایي چې دا کار به وشي دا کار به نه شي زه که چیرې دلته لاړ سم آیا زما تګ به دلته ښه وي که نه زه به تر هغه ځای ورسېږم که نه ورسېږم ډېر داسې واړه واړه سوچونه دي چې کولی شي د هغه د کار او د پلان مخه ونیسي خو دغه کارونه دی ته باید ځوانان بل خصوص ډیر پام وکړي په ځان باور ولرئ دوستانو مطمئنه اوسئ که چیرې یو ځلې یو کار خراب کړو دوه ځلې به یې خراب کړو درېیم ځلې حتما جوړوو که چیرې یو ځلې به ولېږو دویم ځلې به جګ سو خو درېیم ځلې هېڅکله نه ولېږو په خپلو وړتیاو باور ولرئ که هېڅ هم ونه اوسو که چیرې موږ هڅه وکړو زیار وباسو کوشش وکړو نو حتما یو چیرې رسېږو او حتما یو کار ترسره کوو بلې حسینې بیا هم وایمه چې د هټلر د حکومت په وخت کې ډېری پانګوال وو چې دوی نه کمې شتمنۍ چې درلودلې دا مصادره شولې او بالاخره دوی د جبري کار کولو لپاره نورو ځایونو ته واستول
وشو چې دا غي ل جملې نه کوي چې یو هم کم کس یعنی تر ډیره پورې زیانې ولیدې هم تر ډیره پورې جبري کار ته اړ شو هغه هم و چې ویکتور فرانکل چې بل اخر دنه هتا غ بوټي او بوټانو او کم سپلې چې هغه هم ترې واخیستل شولې خو بیا هم یو څه چې د تلپی باور درلود او د په خوشاله واغ دا و چې د بتل ځان سره ویل چې هر څه د لمانه واخلي خو زما ورتیاوي چې دی په دې باندې ز باور لرم او زما ورتیاوي کله هم څوک لمانه نشي اخیستلی او په یو کتاب کې هم دې ته اشاره کړې و چې هیڅ کله هم د خپل شخصیت هغه تضمین په پیسو باندې مکوي هڅه وکړي چې په خپل ورتیاو باندې د خپل شخصیت تضمین وکړي ځکه چې همدغه ورتیاوي دي چې موږ ته شخصیت راکولای شي همدغه ورتیاوي دي چې کولای شي موږ ته یو موقف راکړي نو ښه خبردار چې موږ لمړی خپل ورتیاوي ورزو او په دې باور شو چې کم کار تر سره کولای شم کم نشم تر سره کولای ځینې کسان د ځینو کارونو پاک لا فکر کوي هم خبرې کوي نو دا مهمه نه ده چې موږ هم حتمی باید دغه کار تر سره کړو نه تاسو داسې ورتیاوي بلل چې اصلا نور ته به هم معلوم نه وي او تاسو به هم معلوم نه وي شاید پټي ووسی خو دا کېدلی شي که تاسو چې غور پیو کوي هم دقیقه شي کولای شي کوم ورتیا چې تاسو په وجود کې احساس په استعدادونو کې پټي دي هغه هم تاسو ربرسي راکړي او کولای شي ته ګټه هم واخلي نو دوستانو د سهار شیبي دي زو د طبيعت خیسان زنه او ترڅنګ د مشرن وینا وکړو د نړۍ حقیر او پسترین انسان هغه دی چې خپل ژوند د نورو په مرګ کې ویني ولې د لوړې درجه انسان هغه دی چې د نورو ژوند کچیر یو نفر هم وي د خپل ژوند په بدل کې غواړي دوستانو بیا هم په خیر راغلی او سهار مو نیکمرغه په دې هیله چې روغ و جوړ اوسئ نو ښکلي انځورونه مو ولیدل او د مشرانو د پوهانو ښکلي خبرې مو واورېدلې په دې هیله چې د هغو خبرونه مو یو څه زده کړي اوسئ زه مطمئنه یم چې د مشرانو خبرې هغه خبرې دي چې یو حرف یوه جمله یو کتاب ارزښت لري او یو کتاب معنا یې له ځان سره لري که چیرې موږ هغه په خپل ورځني ژوند کې وکاروو هغه په یاد وساتو کله چې هر کار ترسره کوو نو هماغه خبرې مو په ذهن کې وي په هماغه خبرو ولاړو سو په هماغه خبرو رفتار وکړو نو زه مطمئنه یم چې چې ټول دوستان به زموږ تاسو په ټول په شمول به تل موفق او بریالي اوسئ بله بالکل دوستانو وایي د ژوند غوره دستور دا دی چې پر خپل نفس باندې او په خپل وړتیا باندې باور ولرو او په دې هیله اوسو یا هم تل په دې هڅه کې اوسو چې که د ژوند هر په ژوند کې که هر کار اوسئ هم که د نړۍ څومره ستر کار اوسئ بیا هم موږ کولی شو هغه په ډېرې سادګۍ باندې ترسره کړو ځکه اوس وینو چې څومره پرمختګونه شوي دا د انسانانو په خاص توګه د هغه کسانو
نو هسې دي چې هغوی تل په همدې باندې فکر درلود، یا هم تل په خپلو وړتیاو باندې باور درلود. نو ښه دی چې موږ او تاسې هم د همدې کسانو د ډلې نه اوسو، تل په خپلو وړتیاو باندې باور لرو. یوازینی څه چې انسان سره پتهږي، د هغه انسان استعداد، د انسان وړتیاوې دي چې هېڅکله هم هېڅوک یې ته نه شي اخیستلی او نه هم له منځه تللی شي. نو ښه دی چې موږ هم د خپلو وړتیاوو په قدر په ارزښت پوه شو او سمه ګټه هم ترې پورته کړو. کم په زړه پورې موضوعات چې د خپلو قدرمنو مېلمنو سره مو غوښتل چې پرې خبرې وکړو، ځای لري چې یو ځل یاد کړو. یو دا چې ځینې کسان داسې نه د سر د ویښتان د تویدل نه ډېر شکایت کوي، خو که چېرې سر ویښتان ته مساج ورکول شي څومره ګټه درلودلی شي، هم څومره د دې تویدلو نه مخنیوی کولی شي. او تر څنګ یې بله په زړه پورې موضوع شته، د استاد سره به پرې خبرې کوو. په یو وخت کې د څو موخو یې هم هدفونه وټاکل. همدغه دوه په زړه پورې موضوعات چې پرې خبرې به کوو، خو دې وخت کې همکاران وایي چې د ماشومانو مطلب دی. بله ګرانې، نو د ماشومانو په مطلب کې هم شمیک متوجه شوي، اکثریت ماشومان دي ډېر داسې ګوشهګیره دي په اصطلاح باندې، او خبرې نه سي کولی، صرف هما خپل مور و پلار پیژني، د هماغ سره خوشحاله نور. حتی که یو ډېر نږدې مېلمه ته دوه ورځې بعد هم کور ته ورسي، بیا هم دغه سره نابلدي کوي، شاته کښېني او خبرې نه کوي، حتی یو سلام هم نه سي اچولی. که چېرې مېلمه یې په زوره واخلي، بیا ژاړي. دا هغه لاملونه دي چې یعنی دا منفي اثرات په یو ماشوم باندې اغېزې درلودلی سي. او زموږ همکار هم په همدې تړاو باندې دوستانو مطلب چمتو کړی دی، ځو په ګډه سره ګورو، بیا هم راګرځو خپلې خبرونه ته. په ماشومانو کې شرم او کمجورتي د روزنیزو علومو په هان په دې آن دي چې د ماشومتوب پړاو د راتلونکي ژوند په جوړښت کې ډیر ستر رول لوبوي، او که د ماشومتوب پړاو له ستونزو سره مخ شي، نو د هغه ماشوم په راتلونکي او په ټوله کې به په ټولنې ډیر منفي اغیز ولري. که په ځینو ماشومانو کې د شرم او کمجورتي ستونزه ولیدل شي، نو میندو، پلارونو او ښوونکو ته لازمه ده چې د دې ستونزې د لمنځه وړلو لپاره مبارزه وکړي، ځکه چې د دې ستونزې په لرلو سره ماشومان شرمناک او ګوښه ګیر کیږي، او د ټولنې او کورنۍ د اوږو بار جوړیږي. د کمجورتۍ او حیا ترمنځ توپیر، د دې دواړو ترمنځ ډیر توپیرونه شته. کمجورتۍ کې ماشوم ګوښه ګیر او یوازیتوب خوښوي، غواړي چې له ناستو او غونډو څخه لرې تل یوازې اوسي، او له نورو سره اوسېدل یا روغبړ کول ورته ښه نه ښکاري. خو حیا بیا د هغو عادتونو ټولګې ته وایي چې ماشوم یې د ژوندانه له پایله خپلوي. هغه عادتونه لکه ځان له ګناه ژغورل، مشرانو ته احترام کول، له ناروا کارونو څخه ځان لرې ساتل، همدارنګه له دروغ ویلو او حرامو مالونو خوړلو څخه ځان ساتل حیا ګڼل کیږي، چې دا کسان بیا ډیری وخت د خدای په عبادت کې تیروي. کمجورته ماشوم څوک دی؟ کمجورته ماشوم هغه ماشوم دی چې له خپلو همزولو سره په ښوونځي او ټولنه کې د راکړې ورکړې وړتیا ونه لري، او د نورو ماشومانو په پرتله ځان کمزوری او ناتوانه احساسوي. کمجورته ماشوم خپل ټول کارونه خراب ګڼي او ځان یې په اړه مسؤل ګڼي، ځکه چې کمجورتي یو رواني حالت دی او ورسره په خپل ځان کې د عیب او نیمګړتیا احساس کوي. کمجورته ماشوم په ښوونځي کې له ګڼو ستونزو سره مخامخ کیږي، او په ټولګي کې له خپل ښوونکي څخه هیڅ ډول پوښتنه نشي کولی. همدارنګه له نورو ټولګیوالو سره مباحثه یا مناقشه هم نشي کولی، ځکه چې د خپلو پوښتنو او موضوعاتو په برخه کې متردد وي او ډیری وخت ګوښه ګیر هم وي. له خپلو ټولګیوالو او همزولو سره له ساتیري کولو او وخت تیرولو ځان لرې ساتي. کمجورته ماشوم هیڅ وخت نشي کولی په سم ډول رشد وکړي، ځکه چې هغه په خپل ځان کې د یو ډول سستۍ او تنبلۍ احساس کوي، او همدا سستۍ او تنبلۍ د پرمختګ مخنیوی کوي. کمجورته ماشوم ډیری وخت په خپلو کارونو کې سرکخه او حساسه سبي وي، ترڅو د نورو پاملرنه ځان ته راواړوي. 10% کمجورتي د نوي زیږیدلو ماشومانو په منځ کې رامنځته کیږي. د کمجورته ماشوم د زړه درزا د نورو همزولو ماشومانو په پرتله چټک یا تیز وي. کمجورتي په څلور میاشتني ماشوم کې تر سترګو کیږي، او هر نوی شی هغه ډاروي، او کنا پیژاند وګړی وغواړي له هغه سره خبرې وکړي مخ ورناړوي، او یا په خپلو لاسونو خپل مخ پټوي. په 3 کلنۍ کې هغه مهال د کمجورتۍ احساس کیږي کله چې مور بل ناپیژانده کور ته میلمنه ولاړه شي،
او هلته د ماشوم ترڅنګ مور نوی نو له کمجورتۍ سره مخ کیږي. په ماشومانو کې د کمجورتۍ لاملونه، کمجورتۍ ډیر لاملونه لري چې ځینې عمده لاملونه یې دادی. لومړی وراثت. وراثت د کمجورتۍ په برخه کې ډیر مهم رول لري، ځکه چې د کمجورتۍ هورمونونه ماشوم ته لیږدول کیږي او په هغه کې مخکې له مخکې ځای پر ځای کیږي. طبي څیړنو ښودلی چې کمجورتۍ د ماشوم د پیدایښت پر مهال ښکاره کیږي او هورمونونه ارثي خویونه او صفتونه له مور او پلار څخه ماشوم ته لیږدوي. د ډیرو کمجورته ماشومانو مور او پلار هم همداسې کمجورته وو. که مور او پلار کمجورته نه وو، نو کیدای شي نور خپلوان لکه بابا، ماما یا ترې د کمجورتۍ ښکار وي. دویم، ماشوم په قید کې ساتل. هر مور له خپل اولاد سره له حده ډیره مینه لري، نو ډیری وخت هغه غواړي یا احساس کوي چې خپل ماشوم له زیانونو څخه وژغوري. کله چې دغه احتیاط له حده تیری وکړي، نو ماشوم ته په غیر مستقیم ډول دا ورپه یادوي چې هغه له سلهاو بهرنیو خطرونو سره مخ دی. له همدې ځایه ماشوم د خطر او ډار احساس کوي، او یوازینی ځای چې د آرامۍ احساس ورکوي هغه د مور غیږه ده. ډیری وخت داسې شوي چې مور د ډیر خطر له ویرې خپل زوی بهر ته نه پرېږدي تر څو له نورو ماشومانو سره لوبې وکړي، او یا هم مور یې د دې ویره لري چې له نورو ماشومانو کنځلې زده نه کړي. نو له همدې امله ماشوم کمجورته او ډارن ټولنې ته وړاندې کیږي. دریم، معیوبیت. ځینې هغه ماشومان چې معیوبه وي او یا هم کومه جسمي ستونزه ولري، نو ډیری وخت د شرم احساس کوي، او همدغه د دې لامل کیږي چې ماشوم ګوښهګیر او کمجورته شي. کیدای شي ځینې ماشومان د غریبۍ له امله هم د کمجورتۍ احساس وکړي، ځکه د کالیو خرابوالی یا نشتون او همداسې نور لاملونه هم د کمجورتۍ لامل کیږي. څلورم، په ماشوم له حده ډیر زړسوی کول. د مور او پلار له حده ډیر زړسوی کیدای شي ډیری ماشومان کمجورته رامنځته کړي. د بیلګې په ډول مور او پلار ماشومانو ته چې وړتیا هم لري خو اجازه نه ورکوي تر څو خپل کارونه ترسره کړي، نو ماشوم همداسې له ځان سره فکر کوي چې د هیڅ شي د ترسره کولو وړتیا نه لري. پنځم، د مور او پلار یا کورنۍ ډیر وهل ټکول. ډیری وخت مور او پلار په خپلو ماشومانو په غوسه کیږي او هغوی هیڅ خپلې موخې ته نه پرېږدي. که څه هم کیدای شي د هغه نظر او کار به ډیر ښه او ګټور وي، خو مور او پلار یې نه پرېږدي تر څو هغه کار ترسره کړي. نو له همدې امله ماشوم ډارن لویږي او راتلونکي ژوند کې هم ډارن او کمجورته وي. د دې لپاره چې ماشومان مو په خپلو پښو ولاړ وي او ښه راتلونکی ولري، هڅه وکړئ هغوی ته جرأت ورکړئ. دوستانو، بیا هم په خیر راغلی خبرونه ته، او سهار مو په خیر. نو څنګه مو مخ کې یاد کړل مواسینه چې ډیری کسان دي چې دینه شکایت کوي چې زموږ ویښتان تویږي، خو اسنه کوي چې ویښتان هم کوي تر یو اندازې پورې زموږ په ښکلا کې پوره ونډه درلودلی شي، ځکه چې اته ځینې کسان په مسله کوي وایي چې د انسان بهترینه ګاڼه په خاص توګه د خزینه او بهترینه ګاڼه د هغوی ویښتان دي، خو دا چې دی تویږي څنګه کولی شو مخنیوی وکړو، درملنه څنګه کولی شو؟ دا موضوع د نن سهار مو غوښتل پرې خبرې وکړو. ډاکټر صاحب عبدالرحمن خیر اندیش تر سره چلتي متخصص، په خیر راغلی، سهار مو په خیر. مننه، سهار مو په خیر، الحمدلله والصلاه والسلام على من لا نبي بعد. د شمشاد تلویزیون لیدونکو او ریدونکو ټولو ورونو خویندو ته، چې خارج د کشور دي، څه داخل د کشور دي، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ډیره مننه کوم، سلام په خیر راغلی. ډاکټر صاحب، په بل کې براسو دي ته ولې د سر وختن تویږي؟ د سر وختان ولې تویږي؟ د دې خپل ډیر زیات عوامل دي، علتونه دي، خو د دې نه پیله چې زه راشم چې ولې تویږي، زه غواړم چې تاسو ته دا ووایم چې د ویښته چې خپله دی، دا یو پروټین دی، د پروټین یو قسم دی، او د دې درې خاص ځایونه دي چې یو ته موږ وایو ټپ، یعنی د ویښته هغه سر سیکه، یو د دې فالیکل وي چې جرله ورته ویلو شو، یو د دې دواړو په منځ کې چې کوم منځنۍ حصه وي شافټ دی ته وایو. د هر حصې ځان ته خپل امراض دي، که هغه فالیکل دی، که هغه شافټ دی، که هغه سوکه ده. دا اوس ولې تویږي؟ د دې علتونه ډیر زیات دي. دوه خاص علتونه یې موږ ویلو شو چې دي، یو چې سکارنګ ورته وایو، سکارنګ الوپیشیا، یعنی یو میکروب یا یو شی هلته کې اولګي، د هغه د اخوا ویښته لر کړي، نو چې ویښته ته نه لر شي هلته کې یو داغ پاتې شي.
سکارنگ الوپیشا الوپیشا ویخته غورتی دو تا وی یو ده نان سکارنگ الوپیشا چه یعنی التا که سه داغ نپاتیگی سه میکروبی شو وینی خو نور الیتونه وی پا ده که پا نان سکارنگ که کمونگ خبرو کو پا ده که یو دیر مهم رول داده یو مهم قسم داده چه اغتا مونگ وایو الوپیشا اریتا لکه ویخته غورتیگی خو پا یو خاص زی بانده یا د سر په یو خاص ځای باندې د صفر په شانتي او شکل جوړ شي هلته نه غورځېږي یا په ګیره باندې چې هغه ته الوپیشا ایریټا بار به وایو دې نه علاوه ځینې خلک دا دي چې د هغو ویښته د ټول سر ویښتې نه غورځېږي چې هغه ته الوپیشا ټوټیلس وایو یعنې ټول سر ځینې خلک دي چې الوپیشا یونیورسلس یعنې ټول بدن باندې ویښته نه غورځېدلي دي اوس د دې نه علاوه چې کوم پیټرن الوپیشا چې ځینې نارینه وو ته دا ویښته رژېدله مخته کېږي لکه شل کالنۍ عمر نه واره تر څلوېښت یو څلوېښت کالنۍ ځینې زنانه وو ته هم کېږي د دې علت سره د ده هارموني علت دی بلې ډاکټر صاحب محترم راځو په بېلابېلو برخو به خبرې کوو انشاءالله چې د هرې پوښتنې د ځواب پر وړاندې به تاسو نه پوره معلومات اورو خو مخکې له دې چې په نورو برخو خبرې وکړو ښه دارئ چې د ویښتانو په ډولونو خبرې وکړو د ځینې کسان د تور ویښتان لري ځینې د خرمایي ویښتان لري اوس کوم ویښتان دي چې تر ډېره پورې خلک ترې شکایت کوي چې زما ویښتان تویږي یا هم د ځینې ناروغۍ دي چې د ویښتانو رامنځته کېږي لومړی هغه ډولونه باندې ګوري ډولونه داسې دي که نه چې اصل کې ویښته په درې خاص ډولونو باندې تقسیم شوی دی چې یو هغه ته مونږ وایو ایشین چې د آسیا کوم خلک دي د دوه ویښته توروالی لري یو یورپین چې هغه یو زیړوالی لري یو چې کوم افریقي خلک دي د هغه خلکو ویښتان کرلی وي کرلی لکه داسې تاو شوي شانتي وي د آسیا چې کوم خلک دي د دې ته ویوي هیر وي ویوي هیر داسې لکه د سیند د چپو په شانتي وي داسې که خیال وکړئ دا داسې راغلي د سیند د چپو په شان یو وی کرلی چې لکه تاو شوی وی یو دی بالکل لکه ټویست شوی چې ډیر زیات لکه تاسو خیال وکړئ د سپرینګ په شانتي ویختی چې د خارجیانو د ویست انډیز خلکو هغه وی دا درې قسمه وی نو په دې کې خو ویښتان چې دي که مونږ دا وایو چې نمو کم یو ډیر ښه کوي هغه د آسیا د خلکو دي چې هغه ډیر ښه نمو کوي لکه که نور په میاشت کې اعشاریه نهه انچه غټېږي نو دا تقریبا یو انچه پورې غټېدی شي اوږدېږي نو ښه ویښتان د آسیا خلکو دي ډېر ښه ډاکټر صاحب رابش دې ته اکثریت خلک په دې نظر دي چې وایي د ویښتانو تویدل ایرسي دي تاسو په دې کې څه نظر لرئ بلیاو ایرسي وخت چې ما کوم خبره شروع کړې وه هکې په مزه مزه زه راځم دې علتونو ته یو علت ایرسي هم دی د ایرسي کې بیا مونږ دا ویلی شو چې میل پیټرن الوپیشا چې د نارینهو کې وخت چې ما کوم خبره وکړه که د نیکونو ویښته غورځېدلي نو امکان شته چې د دې هلکانو یا د دې نوسو چې کوم دي د دو هم ویښته غورځېږي ایرسي یو علت دی د ایرسي نه علاوه نور ځینې امراض دي چې د هغو د وجې نه ویښته غورځېدی شي یا ځینې داسې دي چې ځینې خلک ویټامینونه حد نه زیات اخلي د کم خبره نه کوم حد نه زیات ویټامینونه چې واخلي لکه ویټامین ای که د حد نه زیات واغستلی شي د هغه د وجې نه هم ویښته غورځېږي که کم هم واغستل شي ویښته غورځېږي که حد نه زیات هم واغستل شي نو ویښته رژېدو امکان شته د غورځېدلو امکان شته ځینې دوایانې هم شته چې هغه انسان اخلي د هغه دوایانو دا تاثیر دا دی چې هغه ویښته غورځوي لکه د معدې دپاره ځینې خلک دوایلي سیمیټرین هغه ویښته غورځوي ځینې خلک د فشار دوایانې اخلي کپټوپلر انلوپرل د فشار د پاره چې دا واخلې هغه دوايان چې ډیر وخت لپاره استفاده شي هغه ویښته غورځي ځینې د اعصابو دوايان دي چې هغه نه هم ویښته غورځيږي یا ځینې خلک چې جوانی دانې پراخیږي د ډیر سویر فارم کې یعنی ډیر خطر غټ غټ نډولوسیستیک اکنی چې ته وایو که هغه هم راوخیږي هغه د پاره چې ډاکټر کوم دوايي ورکي آیسوټریټینین نو آیسوټریټینین هم ویښته راغورځي نو د دوايانو نه هم کیږي د امراضو نه هم کیږي ایرسي هم کیږي شي ډیر زیات لتونه دي بل ډاکټر صاحب محترم راځو بیل بیل برخ باندې به خبرې کوو خو لمړی به هم دې ته راځو چې عمر څومره اوس تاثیر درلودلی شي او کم ناروغان چې تاسو مراجعه کوي په کوم عمرونو کې تر ډېره پورې د دې نه شکایت کوي چې مونږ ویښتان تویږي هم زمونږ ویښتان د بیلابیل ناروغۍ سره مخ دي د بلوغت عمر پکې ډېر مهم دی او یو څه چې د یاده مې ونه وځي بل دا چې کومه طبقه خلک ډېر شکایت لري نارینه که ښځینه صحیح دا عمر خبره تاسو وکړه عمر چې کوم بلوغت عمر نه دی څلوېښت کلنۍ پورې په دې کې نارینه ډېر زیات شکایت کوي ځکه چې هغه
هارموني تغيرات راشي هارمونال امبالانس راشي كنا تشينجز پکې راشي نو د دوران کې نارینه هم ډیر زیات شکایت کوي او زنانه د سلويخ کالو نه بعد شکایت ډیر زیات کوي خو ځینې چې کوم ویخته اوچوي هغه خلک ډیر زیات شکایت کوي چې زمونږ ویخته غورځيږي ځکه چې دا هغه ویخته اوچوي چې کوم غوړ ویخته هغه دومره زیات شکایت نه کوي په نسبت د دې خلکو نه چې د چا اوچ ویخته ډاکټر صاحب خپل د شامپوګانې څنګه د سر په ویښتانو باندې تاثیر لري په ضعیف یا په وده کې ځکه اکثره دوستان دي د بیلابیل شامپوګان استفاده کوي د سر له خاورې نه استفاده کوي خو هغه څوک چې په کلیو کې دي نو یعنی یا وخت لري یا هم موقع ورته مسایل د سر د خاورې نه ګټه اخلي خو څوک چې په ښار کې ژوند کوي نو طبعا ته وخت ورسره کمی مصرفیتونه د ژوند ډیر بیا غوښنه شکل چې د سر له خاورې نه ګټه واخلي د بیلابیل شامپوګانې د هم تاثیر لري او کنه بلا بل شامپوګان خخدا د چ شامپو همیشه درې میاشتې بعد یا څلور میاشتې بعد چې یو شامپو ختم شي بیا د هغه نه استفاده ونی شي شامپو د تغییر کړی شي د ډاکټر په مشوره خو ځکه چې ځین شامپوګانو کې د سه منرالونه د سه عناصر شته چې هغه وخت ته فایده ورکوي نو هغه بدل شي وخت سره سره هغه بل شامپو کې د سه یو خاص مواد چې په بل کې نشته نو په کار د شامپوګان بدل شي خو ډیر زیات قوي شامپو د هم استعمال نشي او ډیر زیات ځینې خلک دي چې وایي چې د اطفال شامپو استعمال نه خپل طفل نه ده خو د اطفال شامپو استعمال نه ضروري نه ده په کار د چا هغه شامپو استعمال شي چې کم دغه د پاره خوي او بیا په شامپوګانو کې د سوي چې ځینو کې خپل کنډیشنر هم وي لکه ویختو ته یو خاص صفائی ور کوي کنډیشن کوي او ویتامین ایچ زه همیشه دا خبر کوم چې په شامپوګانو کې ویتامین ایچ ضروري نه پکار دي چې او کتلې شي چې دا کوم شامپو نه پته کې ویتامین ایچ شته کې نشته د کې د زنګ څه مقدار شته کې نشته نو او د خاورو خبره تاسو وکړه نو چې کوم مواد په خاورو کې چې خلکو کتلې دي چې دوی ته فائدہ رسولې ده نو هغه مواد فارماسیستانو راغستې د شامپو کې چولې دي چې کوم مواد په هغه خاورو کې شته نو شامپو کې هم شته خو په خاورو کې بیا د څه شي زونه شته چې هغه نقصان هم کوي لکه را ماټیریال دی لکه خام دی پاک شوی نه دی هغه په شامپو کې شته نو شامپو نه دی استفاده وشي بل پرسته محترم یو موضوع چې تر ډیره پورې زیات کورنۍ دي چې د ویښتانو د زلزله د لپاره یا هم د ویښتانو د رژیدو د مخنیوي لپاره ځینې د طبي موادونه کار اخلي لکه هغه شو چې کلسیم لري بل دا چې ماسته شولا بنیاټ ورکه کې دینه استفاده کوي دا څومره علمي اړخ درلودل شي آیا مناسرات هم منفي کېدل شي کوم مثبت ګوري تاسو چې خبرو کړ چې اګې دي کلسیم لري سید کلسیم لري دا زمنم یا بل شي د زنک لري خدا حق بله خو هغه سره سره ځینې د سې نور شیدونه لري چې هغه وختونو ته نقصان ورکوي یوازې دا نه ده چې کلسیم دی پکې که کلسیم هم دی په مقدار کم دی زیات دی نو ما وخت وختي خبرو کړ فارماسیستانو دغه اګي دغه ماسته دغه شیدونه راغستې دي په لیبارټری کې انالیسس په شوي ریسرچ شوي دي مطالعه په شوي دغه نه بعد یو شامپو راوستې ده نو خپل په سر باندې دغه پورې کول ماسته یا اصلا ځینې خلک شرای شوی ما ماسته پورې کول په سر باندې یا په مخ باندې یا اګایم پورې کړی دا غنه بعد مو وی په مخ کې یا خارخ پیدا په سر مې یو خارخ پیدا شو تر کومه پورې چې ما خپل په سترګو لیدلې حسینې چې هوګي نه هم خارخ لی او دی وای چې دا هم پیاز نه هم خارخ لی بلیا خو بیا لکه اندازه خو مونږ ته کېږي چې مونږ ته چې په کلینیک کې راځي بیا مونږ ته پته لګي چې هغه مریض راغی شکایت دا چې ما ماسته یا پیاز یا ټماټر یا څه شی مې پوری کړی دي هغه بیا حساسیت ورته جوړیږي کانټیک ډرماټایټس ورته وي چې هغه جلد حساس یا سور راوړي یا د یو قسم پټ شانتي بدلوي نو خداده چې صحیح ده اګې دي کوم ماستری هغه په یو خاص طریقه د استعمال شي فارماسیستانو ځان کړول دي ریسرچونه کړي تحقیق کړي دي نو خښه مونږ ته تیار کړي په کار ده استعمال کو ډاکټر صاحب اکثره ځوانان دي دوستان دي چې ویښتان مې خوله لري او دې نه شکایت کوي ډیره زیاته او بیا په دې نظر دي چې دوی یعنی د ځوانانو هلکان سرونه کال کې نو ورسره لغنه کوم ویښته چې راشته کیږي وای امکان لري چې مې خوره ونه لري تاسو څه نظر لرئ دا خود سی یو ځینی خبرې دي چې مټس دې ته وای کنه مټس لکه داسې یو سوچ جوړ شوی وقیده جوړ شوی د خلکو یو فکر داسې کړی دی که زه چرته ویخته کل کوم زه ویخته به مې خره وخی چې ساينسي پروف نه لري ساينسي دلیل مونږ سره نشته چې مونږ وایو او چې د فلانکی ویخته د سیو چې کل کل بیا خشول خو موی خورګي خبره تاسو وکړه زینو کې وی چې موی خورګیان یو یاد ویخته چې کوم سوکري دا دوه درې تقسیم شوی
سکه یو پکار ده خو ځینو خلکو کې دا یا دوه وي یا حتی کې درې سکې جوړې شوي دا د پروټین کمی نه کیږي ځکه چې دا خپله یو پروټین دی او چې کله د پروټین او منرال کمی شي نو دا ویښته یا ماتیږي که لاس ویښتو ته داسې یو سي ګوري چې داسې لاس کې مات مات شي څونه راځي هغه مات مات ویښته وي یو او بل سکې چې کوم ماتیږي هغه د پروټین ډیفیشنسي یا د پروټین کمبود د وجې نه هغه سکې ماتیږي بل څه محترم یو څه چې تر ډېره پورې شاید ډېرې نجونې ورسره مخ اوسي یو داسې د برسو مسله شوله چې عام اوسپنیز برسونه دي او هم که ووایو چې پلاستیکي برسونه دي دا څومره د ویښتانو په تویدلو کې رول درلودلی شي او تر څنګ خپله د ډېرې نجونې دي د ویښتانو د ښکلای هم د ډیزاین دپاره د اوتونه یا هم که په مسله وایي د خوشکر نه استفاده کوي دا اوس څنګه د ویښتانو په لمانځه وړلو کې هم تویدلو کې رول درلودلی شي ګوري ګومنځ داسې ده چې په کار خدا ده چې ګومنځ د خا خدا ده چې استفاده نه کړی چې لاس نه کار واخیستل شي خو دا غنه علاوه هم که هغه ګومنځ استعمالی نو په کار چې هغه دندانی تنګی نه وي ډیر زیات کلاو کلاو وي یو کلاو دندانی او ډیر زیات شخ شخ د برس نه کړی شي ځکه چې کم دندانی ډیر زیات شخ وي هغه ځان سره ویښته هم راکاږي پرشر اوسپنه پلاستیک خو مهمه نه ده اوسپنه پلاستیک دومره خاص رول نه لري نه دومره خو پلاستیک بیا د اوسپنه نسبتا ښه دی ځکه چې په هغه کې بیا چارج اخلي ویښتو کې خپل چارج وي زه نه غواړم چې ډېر پکې جور لاړ شو په دې خبره کې د ویښتو کې خپل چارج وي نو هغه سره ویښته امکان لري چې لږ شانتې تخریب شي نو پلاستیک بیا ډېر ښه وي خو تاسو د ډرایر خبره وکړه خوشکن خوشکن کله ناکله یو ایونټ یو ګیټ ټوګیدر یو واده وي کویدنی خوشحالي وي هغه کې یو ځل کولی شي خبر نه ده خو چې روزانه عادت جوړ شي وي چې خامخا هغه ډرای کړي دا نقصان رسوي ځکه چې دا خوشکن ویښته خشک کوي چې ویښته خشک شو نو د رجیدو امکان زیات دی ځینې خلک یې اوتو کوي نو اوتو خو هغه پروټین دی هغه سوځوي نو چې هغه اوسوځي دا هغه جلا د منځه لاړ شي ځینې خلک جل پورې کوي جل سو وخت خلک تفتونه په ویښتانو باندې بلې او تفتونه یا جل دا چې کله یا سپریګان وي هغه چې په ویښته پورې کې هغه ویښته داسې ښکاري چې لکه دا غوړ دی خو چې هغه کله یو ورځ پې واوړي او لاس ورته یوسي او ویښته دومره کلک کړي دومره خراب کړي هغه کې کیمیکلز هم نه ویښته هم وچي نو نقصان رسوي ډېر زیات ویښتو ته او بل چې تاسو د ګومنس خبرو کې چې کله ګومنس کې کې ډېر زیات ګومنس شي ویښته نو یو مرض دی د ویښتو رجیدو په پریشر الوپیشیا چې فشار پر راځي په ویښتو باندې چې ډېر زیات فشار هم راشي هغه هم غورځيږي نو دته پریشر الوپیشیا وایي ولې ډاکټر صاحب آیا داسې خواړه یا هم درمل هم شته چې د ویښتانو د لویدو لامل شي بلې خواړه او درمل چې څومره زیات د سبزی نه استفاده وکړي شي په هغه کې هغه ویټامینونه شته چې ویښتو ته رشد ورکړي د نه علاوه غوښه غوښه هم د سره چې هغه کې پروټین وي نو ویښتو ته ډېر زیات تقویت ورکوي بل څه محترم وخو یو څه کم دی ان شاء الله په درملنې او په د مخنیوي په لارو چارو باندې به ان شاء الله په راتلونکو خبرونو کې بیا خبرې کوو نو اوس چې وخت کم دی فقط ورسته پښتنې په توګه کوی چې خپل ډیرې کسان دي چې اوس دونه په لړ کې هم د ورځې په لړ کې د زونو غوړو سره یو ځای خپل ویښتانو ته مساج ورکوي دا څومره مخنیوي کول شي د ویښتانو تویدل نه غوړ سره مساج ورکول خو خدا چې د شپې ورکړلی شي د شپې ورکړلې شي او د سحر دی هغه وینځلې شي د دې دوه فائدې دي یو خدا ده چې د شپې د هغه په سکالپ کې د سر په پوستکي کې خج جذب کیږي یو بل دا ده کچرته هغه سبا د لپاره پاتې شي او سبا په نور کې وګرځي نو هغه غوړ د لمر د شواګانو حساسیت دې ته ډیر زیات سیوا کوي دې د لمر شواګانو ډیر زیات حساس کیږي دا ویښته نو امکان لري چې دا ویښته سپین شي نو دا دوه داسې فائدې دي چې په کار ده چې د شپې مونږ ویښته غوړ کړو یا مساج ورکړو اساسه مساج سم مثلا نه ده خو بل خبره که د ورځې دغه ویښته غوړ کړی شي او انسان وګرځي نو چې کوم فالیکلز چې کوم جرل دي دا هغه اغل ته اکسیجن سپلای بلاک شي اکسیجن نشي تللی نو چې اکسیجن نشي تللی نو هغه ضعیف کیږي ډېره مننه دوستان زه په ګډه سره لړنه د مخلو بیا هم بهتره ګرځو
به هم تاسو ټول دوستان ستړي مشي په خیر اغلی سار مو په خیر کوم دوستان چې همدا شی بدرون سره د خبرونو سره یوځای شوی دی په دې هیله چې دوی هم تر دې دمه ښه سار پیل کړی اوسي او خپل پاتې ورسوم په پوره خوشحالۍ باندې پای ته ورسوي. دوستانو څنګه چې تاسو ته جوته ده چې زموږ هڅه هم در د ټولو همکارانو سره یوځای چې تاسو ته بهترین او بهترین خبرونې وړاندې کړو یا هم بهترینه برخې په دې خبرونو کې اوسي، نو تاسو هم کولای شئ چې حداقل خپل نظریات او خپل معلومات موږ سره شریک کړئ تر څو د خبرونه لا هم ښکلی شي او بالکل ستاسو خو خاصه سپته باندې برابر شي. نو نن هم د ټکنالوژي د برخې ناز موږ هم کارن وای چې په لور مطلب دی حسینه څنګه دی خوخه د چی وی ګورو هوشم مطلب وو ګورو خو مخکې لغنه غواړم هغه څه مو یعنی کومه موضوع چې له ډاکټر سره ډاکټر صاحب سره ویل او یادونه مو وکړه، نو شم څنګه چې تا ویل چې موږ په خبرونه کې اکثرا هغه برخې دی چې دوستان ته ډیر مهم دي، اکثریت دوستان په دې نظر دی یا هم وای چې زه کوم ډاکټر ته لاړم او یا هم د ډاکټر نمبر په کار وی د ډاکټر ادرس او اکثریت په دې باندې متقن دي چې آیا دا ډاکټر کومه دوا چې زه اخلم هغه ماته ګټه ورسوي کنه، نو ځکه ډیر په نخنه کې وي. زه اکثرا دوستان ته دا پیغام لرم چې دغه خبرونه لیدل یعنی د ډیرې دوستانو ستونزې حلوي، کولی شي هغه ټول خپل ځوابونه هم لاسره وړي بل دي چې ډاکټر ته لاړ شي ډاکټر ته مراجعه وکړي او هغه دوستان چې لري پرتی سیمو کې دي نسی کولی ښار ته راسي یا هم ډاکټر ته لاړ شي هغه ډاکټر پیدا کې چې د دوی یعنی درملنه وکړي، نو داسې مطلبونه لیدل یا اوریدل یا هم په کتابونو کې ویل کله چې دوی ډیرې ستونزې حل کړي. بالکل خو مخکې چې دوستانو مطلب وګورو بیا هم ځای لري چې وایو چې د پانتونو سره موږ څنګه چې پیل کې ویل چې موږ سره په پروګرام کې وي او په زړه پورې موضوع چې په یو وخت کې د څو هدفونو یا هم موخو ټاکل ول دا هغه موضوع چې نن موږ ته پرې خبرې وکړو. خو له بده مرغه چې د لاربندۍ له کبله دا هغه ترافیکي ستونزه ده چې تر ډیره پورې زموږ هیوادوال ورسره مخ دي، نو وینه شو کولای چې راورسیږي پروګرام ته. خیر پرتونه کې ان شاء الله هڅه کوو چې په دې موضوع یو ځل اتمان خبرې وکړو، ځکه چې ډیری دوستان دي چې په یو وخت کې یو حالت کې څو موخې څو هدفونه ټاکي، ځینې ورته رسیږي خو ځینې اصلا بیا په دې نه پوهېږي چې کومه موخه زه باید وټاکم کومې ته باید زه زر ورسیږم. زه دوستانو مطلب ګورو ویلی کوریا کې په پرمختللي ټکنالوژي سمبال انسان ته ورته یو لوی روبات جوړ شو. دغه روبات د میتود 2 په نامه یادیږي چې 4 متره لوړوالی او 1.5 ټن وزن لري. د سویلی کوریا په پلازمینا سویل کې دغه جوړ شوی ربات د انسان په وسیله اداره کیږي چې د ربات په منځ کې ورته ځای جوړ شوی دی. میتود 2 ربات هغه رباتونو ته ورته جوړ شوی چې د اوتار په نامه امریکایي فلمونو کې کارول شوی دی. د ربات جوړونکی وایي د دغه ډول ربات جوړول یې له ماشومتوب څخه یوازینی هیله وه. هغه همداراز له 2014 کال راهیسې په دغې پروژې 200 میلیونه امریکایي ډالر پانګونه کړې ده. دوستانو بیا هم په خیر راغلی او په دې برخه کې هم د مسور برخه ده. ښکلا شیرزاد هم راغل ده چې تاسو ته د مسور برخه وړاندې کړي. ښکلا په خیر راغلی او سهار دې په خیر. پنه ژوندۍ زه تاسو هم سهار په خیر وي. درنو لیدونکو السلام علیکم، سهار مو په خیر. د لون زده د کابل چاپی رسلانی به هم را سره په لاس کې دي پر مهمه مطالب او مسایل به باس ولرو ل خپل من بسره په واسه کوم بلنه ورکړي ده. سی سی شون کې محترم ډاکټر بصیر رنجبر تسلیم مشر رنجبر صاحب خیر راغلی. درنو ژوندۍ زه په ویل کې را شو د سرنامې شو رسلانی ته مهمه مطلب برا واخلو چې
خغلی اتمار بایلیدی پاکستان که میشتر هگر یواز افغانستان تنا بلکی سیمی تا گواخته دمیلی امنیت چورا سلکار حنیف اتمار بایی چه پا پاکستان که میشتر هگری دلی نه یواز افغانستان بلکی دیسیمی طول و هیوادونو تا گواخ پیخ کرده دی نماوری دا غسرگندبانی پرون پا نوی دیلی که دا هندوستان دا دفاعی سیدان انسٹیتوت لخوا دا سیا پا نولسم امنیتی در ورزینی کانفرانس که کرده دی استاد نظر بان برس پرابخلو چه بار بار دا افغان حکومت لوری دا لورپورو چارباک لوری دا غک پورتا شوه چه دا وستوالو دلی حتی چیزی گیو تا ملی گی چکم لوری هغه حیوات هم معلوم ده خود روز پوری کریختی هم چیر تا ترهگری طول حیوادونو تا گواخوی بخصوص دسمی حیوادونو تا ولی دسمی حیوادونو دا غسی پردغ یو موضوع بان چه مهم موضوع دا دو تا گواخ پیخت اجمان که بلاخره دا پاکستان پر وراندی یو قاطع دا ریز نگوره کبی دلوی خدا پنامه زتا است عرضو کم سه یقینا منگ خلدیر وقت چی و هریدی یا هندوستان هم دا موضوع دیر مطرح کرده دا پا دی معنی نده چی دی سیمه هیوادونه لدی موضوع سر بی علاقی دی یا لدین خطر احساس نخی دوی همیشه کوشش کرده چی لپاکستان سر مواجه نیسی پاکستان هم یا ملکت دا چی دی سیمه هیوادونه سر عریکی لری مختلفه او دیو قدرت پایست ده سی لدیرو هیوادونه نسیر دش هاو خط اپراتی دی دی هندوستان پا وچه که پخوانی نیمه وچه که دیل قوی تاره ده پس لهنده لقینا نو اوز کرا کرا چنگه چه پا غرب که هم دی منگه پا منطقه که هم دی منطقه هوادونه پا آسیا که هم ده موضوع کرا کرا تودیگی او خپل آوازونه طول پورتا کهی او چوک پا نرمه لحجه چوک لک پا شدید لحجه پاکستان دیتا متوجه کهی چه باید لخپل هاگه پا خوانی سیاست نسه دی سیمه خوصایی به خطر که آشوالی و لگه نصر فی نظر رو که. او پا دی کنفرانس که هم دا کچالت دا پاکستان یا نماینده همو دی موضوع انعقاس رو که. در نتان ها دی منگ دی نماینده چی که آقالای اتمار والتا دی دو پا صحبتونه که داری پس غرده و گیل سو بلکه دی هندی نماینده پا دی باندیر تاکید رو که او دی نور ملکتونه هم مستقیم پاکستان مخاطب و قرار ورنه که مگر دا موضوع سی دلتا باید لهر نو ترهگری سره چې د ګټې د دې هوادونه خطر لاندې واقع کوي هغه سره باید مبارزه وسي موږ تر اوسه پورې دغه کوشش نه ده کړی چې دغه ټول هوادونه په دغه حل د دغه موضوع کې راشریک کړو دوی ته باید لاره خلاصه کړو دغه مخصوصا دغه هوادونه چې د موږ شاوخوا راپراته دي دوی دې ته علاقمند دي چې دغه منطقه کې ثبات وي کړکیچ نه وي او یو سوله ایز فضا موجود خو رنج پر صاحب دغه هیوادونو په لار کې چې تاسو یادونه وکړه پراس کې هم روسیا او خپل امریکا تر ډیره پورې هغه ضروري کوم هیوادونه چې دي هم اړین هیوادونه دي چې باید پاکستان باندې فشار راوړي هم د سولې برخه له دوی سره خبرې وکړي تاسو هم هم دغه دوه هیوادونه نه دي افغان حکومت له دغه هیوادونو سره په دغه اړه خبرې نه کړي متاسفانه خب امریکا خو مستقیما په دې موضوع کې هغه داخله ده امریکا په دغه نوښت کې دلته وه هیڅ وخت پاکستان سره د صراحت سره په زغرده سره دغه موضوع نه ده مطرح کړې چې هغه باید د دغه موضوع نه خپل صرف نظر وکړي په دغه آخر دوه کلونو کې په کانګرس کې اول آواز جګ شو بیا وروسته چې د امریکا له نظامیانو لخوا نه په افغانستان کې و بیا د وزارت خارجي له بازو خلکو سره دا موضوع توده شوه او اوس هم دا موضوع مطرح ده چې پاکستان دې ته متوجه کړی ده چې باید په خپل سیاست تجدید نظر وکړي مګر په دغه نورو کالو کې امریکا دا لیدل په سترګو باندې لغنی چپټ نه و ولې دې سره یې هغسې چې لازم وه برخورد نه کوو هغه به خپلې ګټې لودې په دې کې هغه به خپله غوښته چې دا موضوع دوام وکړي نو اوس چې خپله غرب ته هم ډېر خطرات متوجه شوي دي تاسو به لیدلي دي چې په فرانسه کې په آلمان کې په بلجیم کې بعضی نور مملکتونه که البته مستقیما تروریستی اعمال انجام سول خلق پکې ووژل سول امنیت یې وران کړی هلته نو دا دنیا دې ته متوجه کړی چې له هغه ځایه چې دا صادرېږي یا له هغه ځایه چې د ده ریښې هلته دي باید د دې سرچینې وچیسي نو دوی کرا کرا شروع کړي چې پاکستان باندې دا فشار راوړي تر اوسه پورې هغسې لازم فشار نه ده راغلی ولې موږ وینو چې دا موضوع تودیږي ورځ په ورځ راغله د روسیې په مورد کې روسیې ته داسې سمه لار نه ده ورکړل شوې چې دې موضوع په حل کې سهم واخلي
هغه څو وارې خپل آمادګي ښودلې ده، حتی دولت سره کومک آمادګي ښودلې ده او نور د سولې په مذاکراتو کې، ولی موږ د ته موقع نه ده ورکړې. خو دوی چې کله د وسله والو ډلو ملاتړ کوي، څومره ممکنه چې د افغان حکومت د سولې بهیر کې دوی ته ونډه ورکړي؟ دا نو د هغه خبر ده چې د وسله والو ډلو ملاتړ دی تر کوم حده کوي او څو وخت یې دا ملاتړ شروع کړی ده. د پټګ ډېر آخر وختونو کې دوی وویلي چې موږ طالبانو ډلو سره اړیکې لرو، ولې دا چې موږ د هغه ملاتړ کولی دی قطعي صورت رده کړې ده. دوه درې ورځې مخکې هم ما د وزارت خارجي یو وایانده ده، یوه خانومه ده چې ماریا زخاروه نومېږي، مشهوره خانومه ده. هغې بیا په زغرده وویلي چې دا تبلیغات دي چې موږ د افغانستان د دولت د مخالفینو سره کومک کوو، موږ هیچ چا سره کومک نه کوو، موږ حاضر یاسو چې د افغانستان له دولت سره په دې موضوع کومک وکړو، ولې موږ خپلې اړیکې نورو خواوو سره هم لرو، په جمله کې طالبانو سره. یو د اړیکې موضوع ده، یو د ملاتړ موضوع ده. روسیه به ونه غواړي چې دلته هغه څه ډلو سره چې دې ځای امنیت خرابوي ملاتړ وکړي یا کومک وکړي، مګر که موږ نورې لارې په دې وتړو چې د ده ګټې خوندي نه وي په دغه مذاکراتو د صلحه کې په نورو مسایلو کې، ده بیا به ځان ته لارې ولټي. خو رنجر صاحب ته غیر له دې نه وبخښي، غیر له دې په افغانستان کې روسیه دلته خلک لري، طرفداران لري. که تاسې په یاد یئ ډاکټر صاحب نجیب شهید نجیب الله په وخت کې هغه کودتا چې نجیب الله په ضد وسو هغه شمالي تلوالی د روسیې له ملاتړ نه برخوردار و، دوی د ډاکټر صاحب نجیب الله حکومت راوپرځاوه د روسیې په ملاتړ باندې. هغه شمالي تلواله تر اوسه پورې روسیې سره خپل روابط لري، هغه کوي چې د خلات نه خپل نفوذ وکړي. دوی په کور دننه ملاتړ هم لري، ملاتړ لري، د طالبان نه مخکې هغوی ملاتړ دي. د هغې لپاره روسیه د دې منطقې یو پیاوړی مملکت ده چې موږ باید هغه توازن د مناسباتو په دې منطقه کې وساتو. موږ یو اړخیز هغه باید ونه کړو. سعید اسلام امریکا د موږ دوست ده، سعید اسلام امریکا دلته حضور لري، مګر دا په دې معنی نه ده چې هغه چا سره چې امریکا مخالف ده موږ هم ورسره دښمني وکړو. موږ باید خپلې ګټې من نظر ونیسو. موږ دغه ټول ملکتونه باید په دوستانه فضا کې وساتو چې څومره ورسره روابط لرو، اقتصادي یا سیاسي یا نور، هغه باید موږ خپله تنظیم کړو چې دغه اقتصادي مناسبات یا اړیکې دې موږ په ګټه دي که نه دي. دا په دې معنی نه چې دغه د امریکا دښمن ده یا امریکا سره مخالف ده، موږ به له سره قطر رابطه وکړو. خو رنجر صاحب، دغه خبره به څومره صحیح ده چې په افغانستان کې د داعش د ځپل لپاره خپله روسیا د وسله والو ډلو ملاتړ کوي؟ تاسو یو ملاتړ دی، یو هم اړیکې دي، ځکه چې په څو ورځې مخکې په کندوز کې دغسې یو څو وسله والې ډلې نیول شوې، هم څو طالبان نیول شوي چې هغو سره روسي وسلې پیدا شوي او دوی د وسلو مرسته ورسره کوي، دغسې ګونګوسې هم شتون لري؟ د روسي وسلې په افغانستان کې نهایت زیاتې دي. په کلونو کلونو ډېر کلونو د موږ ټول اردو روسي سلاح درلودې، ډېر پیشرفته روسي سلاح یې درلودې. روسان چې لاړل له افغانستانه دا سلاح یې ځان سره یې نوړې، هغوی په خپلو وسایلو چې دوی یې اروپا مخ سپاره سو لاړل، نور ټول شی په افغانستان کې پرېښود، دې خلکو سره دا سلاح پاتې شوې. په هغه وخت کې چې د ډاکټر صاحب نجیب الله حکومت سقوط وکړ او مجاهدینو حکومت ونیو، دغه سلاح یې ټولې دغو لاسته لاړې. طالبان یو بخش د مجاهدینو دي، دوی خو نوی نه دغه سوي، دا هماغه د مدرسې هلکان وي چې په هغه وخت کې د مجاهدینو په ډله کې جنګېدل. وروسته بیا د وخت چې مجاهدین په قدرت راغلی او څو کاله بعد یې دوی طالبانو په شکل د پاکستان له خوا نه بسیج شول او ولېږل شول. دوی د مګر خلک دي، هماغه سلاوې چې روسانو دلته پاتې سوي په اردو کې، په ملیشه قوتونو کې، دا نو چا خرچ کړی پاکستان باندې، چا خښې کړې ځان ته یې وساتلې، چا دا وسلې له هماغه وخته پاتې دي. ګرچې په دې اخري وختو کې اوازې دا دي چې بعضې سلاحګانې غیر د طالبانو نه نورو خلکو ته لازره میده سلاح دولت ته ورکړل شو. په ډېرو ځایو کې دا اوازې وسوي چې دا سلاحګانې بدلې شوي، په ځای بدلې زړې سلاحګانې کېښودل شوي، نوې خرڅ شوي په تور بازار کې. دا مسایل ډېر شته. دا هیڅ په دې معنا نه ده چې روسیه به وکړي سلاح ورکړي، دا سند نه ده. موږ باید همیشه قضاوتونه د هغه مستندو دلایلو په اساس باندې استوار کړو، که هغه نه وي دا سلاح. خو
رنګ پرته اوس په دې وروستیو کې خپله د روسیې د بهرنیو چارو وزارت هم ویلي چې دوی به د افغانستان دغه روان وضعیت څخه جدي څېړنه کوي. ستاسو په اند باندې آیا رښتیا هم اوس هغه امریکا چې تر ډیره پورې په افغانستان کې د دوی حضور هم شته دی، افغان حکومت تر ډیره پورې پر امریکا باندې تکیه کړې ده، هغه هیواد د افغانستان لپاره یو هیواد دی چې باید افغان حکومت ورسره په سیاست کې مخکې ولاړ شي که نه روسیه د افغانستان لپاره بهتره ده د امنیت په اړه یې فکر کوي؟ نه، دا خو بیل بیل مسایل دي. ما تاسو ته ویلي امریکا په افغانستان کې حضور لري، موجود ده، نه پایګاه لري، د موږ له هر لحاظه د سره تړلی است، د اقتصادي لحاظه نو ته وابسته است، تقریبا د مملکت د په لاس کې ده. موږ د سره دښمني و هغه نه لرو، موږ کوشش کوو چې د دم هغه حضور سیلته نور ده هغه د موږ په ګټه باندې ته وغسي رهنمایي سي، یا په داسې یو مسیر کې واچول سي د خلکو په ګټه یې چې دروسه پورې ډېر په ګټه نه احساسېږي. زیات موږ دلته نه ضربې لیدلې ډېرې، مګر دا په دې معنا نه ده چې موږ له نورو ملکاتو سره خراب روابط لرو. موږ دا نه وایو چې موږ باید امریکا پرېږدو له روسیې، موږ باید توازن حفظ کړو، همیشه توازن موږ درلود. موږ باید د دې لپاره چې له امریکا سره دوستي کوو د نورو مملکاتو د ضربات لاندې رانسو. موږ دلته د منطقې هیوادونه د دوست سره سوی سي، دوی موږ ته فایده رسوی سي، موږ په آینده کې دوی سره کوی سو مشترک اقتصادي پلانونه ولرو، د چین سره، له هند سره، له دغه نورو مرکزی آسیا هیوادونو سره، او دا د موږ ډېر په ګټه دي. دوی نه باید موږ استفاده وکړو، په دې معنا نه ده چې موږ د امریکایي څه خدای په ځای کېنو. موږ همیشه یو سیاست درلوده په افغانستان کې چې موږ د مملکتونو په منځ کې خپل هغه انډول ساته. اوس څومره پام شوی دی د افغان حکومت له لورې دغه انډول ته چې پالیسۍ کې وساتي؟ اوس تاسو پورې نشته، دا باید وي، باید راولي. اولین کار دا ده چې موږ باید هند، ایران، روسیه، د مرکزی آسیا، د ټول مملکتونو په حل د مسعود افغانستان کې د سولې پر واسطو کې شریک کو، جلساتو کې کینو، د دوی خواهشات ته غوږ ونیسو، د دوی ګټې مراعات کو. دا د ټول ګټې ته مشترکې دي، موږ د یو بل په مقابل کې نه یاستو چې دلته که موضوع حل سوه دا نو د ما په ګټه ده، د روسیې په نقصه نه، اول د روسیې په ګټه ده. ما همیشه ویلي دي، اوس بیا وایم، روسیه ډېر زیات په تهدید غلاند بنیادگرایی افراطی توبی ادوه تروریزم ده خطرون لاندی، اما غزی چین هم ده، اما غزی ده نور ملکتون هم دی، دوی دیر علاقه من دی سی دیگری هیل تا وچیسی. یقینا به تفاوت قائلی گیسی چوک بیشتر خطرناکه دی، داعش زیادتر خطرناکه ده که طالب بیشتر خطرناکه د تحریر ډله بیشتر خطرناکه ده که جماعت الاسلامي زیاتر خطرناکه ده. دوی به د خپل حقې چې اول باید د چا په مقابل کې مبارزه وسي، مګر دا په دې معنا نه ده چې به دا نور دوی حمایه کوي یا لوکونه کوي. د دوی دغه اصلي سیاسي هغه د کړنلیکې سره دا کار مخالف ده. د دې معنا نه ده چې موږ له دوی نه دفاع کوو یا نور کوو، سره د خپل هېواد، د خپل ولس ګټې باید په صدر د مسایلو کې واقع کړي، نه دا نور څه. دلته په دې باندې پلانې خوشحالېږي، پلانې خفه کېږي، د پلانې په ګټه دی، پلانې ګټه نه ده. موږ باید خپل ولس ګټې دلته وګورو، د موږ د ولس ګټې په دې کې دي چې باید موږ همسایګانو سره، مخصوصا هغه کسانو سره چې په دې منطقه کې ژوند لرو، دوستانه روابط ولرو. داسې بیا امریکا سره نږدې روابط لرو، ډېر دوستانه لرو، بل چا دا بېله خبره ده، مګر چا سره باید موږ په تقابل کې داسې واقع نه سو چې موږ یو بل ته ضرر ورسو. ما نارنج ور صاحب رابشو بل مهمه تفته چې بیا هم د هند په حق لده، هند په خپل بهرنۍ او امنیتی پالیسۍ کې پر افغانستان ډیر تمرکز کړی دی. انډیا ټایمز خیر اخیستی دی چې د نوې ډیلی لپاره تر ټولو ستر اندېښنه په سیمه کې د قدرتونو د نوې لوبې پیل دیل دي، چې دا به د طالبانو د ملاتړ په برخه کې پاکستان او د ترهګرو نور ملاتړ ته برلاسي ورکړي. رنګر صاحب، دا هغه موضوع ده چې تر ډیره پورې کله چې په افغانستان کې د سیمې د هیوادونو په اړه خبرې کېږي نو د هند دوستۍ په هکله هم دغسې بحثونه کېږي چې ګواکې د افغانستان سره په بنسټیزو پروژو کې ډیره ملاتړ کړی دی، بلاخره دوی سره کومک کړی. اوس دوی هم له دغه ترهګرۍ چې په افغانستان کې ورسته بړلې شدت نومیان په اندېښنه کې دي. دغه نوې لوبه چې دوی یادوي د کومو هیوادو په لاس کې ده؟ بلاخره په افغانستان کې دغه نوې لوبه چا پیل کړې ده چې د سیمې هیوادونه هم له دې څخه په اندېښنه کې دي؟ دا نوې لوبه خو یقینا د پاکستان لوبه ده. له ورځې چې پاکستان پیدا شوی ده په دې منطقه کې چې ډېر وخت هم نه کېږي، د هند او د افغانستان په مقابل کې چې دی ډېر لوی سرحدونه موږ سره دي، د ډېر یو وړ سرحد له ایران سره هم شته، د بلوچستان په قسمت کې
یو ډیر وړی له چین سره سره کشمیر په قسمت کې نو ټول یو خان ورته هند پروت دی یو خان ورته افغانستان پروت دی کاملا افغانستان خو شرق او جنوب نه موږ د سره غي است دا دواړه مملکتونه له ده سره همیشه په یو خصمانه په یو د یو دښمنۍ په رابطه کې وو دا د دې علت دی په خپله زموږ وخته چې انګلیسانو دغه هغه جوړ کړ پاکستان دی په همدغه منطقه کې د خپل د یو وسیلې په حیث چې د خپل اهداف باندې مخکې بوزي ایجاد کړ دغه د کرکیچ دلایل د هند او د په منځ کې او د موږ د په منځ کې دلته پرېښود چې دا باید چې دغه روابط بد خراب اوس هم انګلیسان د پاکستان پر مټ باندې دغه اهداف تعقیبوي انګلیسان که دا هدف تعقیبوي که نه تعقیبوي مګر دی تر اوسه پورې پاکستان ته ضرورت لري چې په دې منطقه کې خپل اهداف په هغه باندې تطبیق کړي او له هغه نه حمایه کړي هغه وګوري چې څومره به د دغه عمل د هغه د منافعو په ضد واقع کېږي یو دوه عمل انفجاري نور که په انګلستان کې وسو هغه به هم بېبخه ونیسي بیا پوهېږي چې دا دلته محدود نه پاتې کېږي دا اور به د دوی لمنې ته ورسېږي او ډېر ځایو ته نورو ته ممکن انتشار وکړي چې دوی هم ممکن دا فشار بیا پاکستان راوړي اوس ورته ګوري ورته ګوري چې دی څه کوي مقصد پاکستان خوشحاله وي دا په افغانستان سر سره راځي دوی ته اهمیت نه لري ولو چې موږ ته یې دوستي باټې وهي دا ټولې امریکا هم اوس د دې خطر ایجاد کړی دی احساس کړی دی چې کېږي چې هغه خواته نه شاد وکړي چې خپل اواز یې جګ کړی په دې مورد کې که نه امریکا ته ثابته شوه په هغه وخت کې چې دوی بن لادن هلته پیدا کړه چې کاملا دی دی نه تنها د تروریزم په دې منطقه کې بلکې القاعده چې امریکا یې خپل درجه یک دښمن ګڼي د توریستانو پر اس کې واقع کوي د هغه رئیس لس کاله په خپل کې مملکت کې پټ ساتلی و البته که امریکا ورسره شریک نه وي په دې موضوع کې دته معلومه چې توریستانو هغه مالته ده د حمایې ځای د پټېدو ځای د تجهیز او د تمویل ځای ولی ته داسې برخورد نه کوو سره لږ هم کومک ورسره کوو سره لږ هم پیسې ورکولې ته دغه نن پورې ورکوي هغه سلاګانې زموږ په مملکت کې دوی سفارې ته کولې په وخت کې چې ویسل دي موږ ته پرېنه کړې پاکستان ته ورکړي دا خو ښیي چې د ده روابط له پاکستان سره ډېر نږدېتر دي نسبت موږ ته دا چې اوس څه تغییر پکې راولي معلوم شي هغه هم د خپلو ګټو لپاره نو مطلب په دې کې ده څنګه تاسې ویلي چې هم هند هم موږ واقعا په همدغه نه وخت چې پاکستان په دنیا کې په ایجاد شوی ده موږ له لاسه آرام ورځ نه لري خو رنجبر صاحب څنګه چې تاسو یادونه وکړه هغه به سوال لیدل چې په پاکستان کې پټن ځایونه لري او خپل تر ډیرو پورې خپل انګلیس او پاکستان آیا د دغو ملاتړ نه کوي آیا د دوی وګړه پروژه نه ده چې بعضې افغانستان ته راځي هغه هیوادونه چې بالاخره دوی ته ګواښ پېښولی شي او د هغې څخه په ویره کې دي هغه هیوادونو کې دغسې بریدونه ان کېږي کوم چې په افغانستان کې کېږي همغسې ده همغسې ده تر اوسه پورې خو دوی همدغه پروژه وه چې دغلته به دغه هغه په تربیه کېږي نه تنها په افغانستان کې په افغانستان کې خو دا په هغه وخت کې شروع شوه چې سردار محمد داود خان په قدرت راغی هماغه د پاکستان له خاورې دا تجهیز شول د هغه مخالفین راولېږل شول د داود خان په مخ کې څو ورځې څو وارې په مختلفو ځایو کې پنجشیر کې په لغمان کې په څو ځای نورو کې قیامونه وکړو سرکوب شو بیا همداسې دوام وکړه هماغسې د مجاهدینو په وخت کې همداسې هملته تربیه کېدل مجهز کېدل د پاکستان د اهدافو لپاره رالېږل کېدل نوم یې جهاد تر عنوان لاندې و مګر هلته اصلي اهداف بل شي وو د موږ خلک خو ممکن زیات تعداد یې د یو پاک احساس په اساس جنګېدل یو بخش یې په دې پوهېده چې موږ د پاکستان ته خدمت کوو هغه نور خو شاهیانو فکر کوو زه د دین نه دفاع کوم له وطن نه دفاع کوم مګر پاکستان خپل اعمال مخکې بیول او خپل هغه دکتې کول او ډېر موافقانه یې دا کار مخکې بوزه تر اخره پورې تر اوسه پورې موږ لغه عواقب نه خلاصي وو پس هغه وروسته بیا طالبان وډله شوه بیا تر اوسه پورې هغه دوام لري اوس داعش هم که په افغانستان کې سر پورته کوي هغه داعش ته چې له پاکستان نه صادرېږي پاکستان کې تربیه کېږي هماغه کسان دي چې داعش بیرغ دلته جګوي پخواني طالبان دي یا پخواني نور هغه کس تروریستان دي چې اوس پاکستان کې د دانش لباس اغوندي راځي د داعش لباس اغوندي راځي دلته یعنی ټول د موږ منبع دلته ده دغه تر اوسه پورې هلته تربیه کېدل دغه پلان د طالبانو هم تنها د خپله پاکستان پلان نه ده انګلیس او امریکا او عربستان دوی یو ځای دا کار کړی دی پیش لږ هم دا پلانونه ده کومکونه چې د موږ مجاهدین صاحبانو سره کېدل مشترک کې د ټول چې دغه هلته هم همدغه
کسی روانه وی او ورپسی هم ما کسی روانه دی دلتا با دقا منگا سر دنیا تا نور تا کسی دقا مسائل نو طول دنیا تا ضرر لاری دی دقا وسیلی نا استفاده کول چه منگا دو ولگ سوریه تا یا عراق تا یا مملکتون چه منگ سر خروابت نلاری لدون استفاده و کو دلتا تربیه کو ترین کورسون رو تجور کو یاد لاغیرون رو تجور کو دغه مسائل اوس په دنیا کې نور حساسیتونه جوړوي خلک پرې پوه شوي دي افشا شوي دي دا د دوی پرستیژ هم کته راولي او نور هغسې کارایی نه لري لکه پخوا یې څه درلوده خو رنجور تر ډېره پورې اوس که چېرته یوازنۍ د سولې حل لاره په افغانستان کې سولې ته راتلو یوازنۍ لار چې لیدل کېږي ویل کېږي چې باید د پاکستان په خپله خاوره کې د پاکستان حکومت دغه وسله والې ډلې وځپي بیا هم د هغوی هغه کوم ځایونه چې هلته هغوی میشتې باید له منځه یوسي ستاسو په ان باندې په دې وروستیو کې خپله سرداد جدیز هم ویلي وو چې په پاکستان کې دغه ډلې نشته دی او بالاخره ځپل کېږي به هم نه عملیاتو هم اجازه نه ورکوي په دغسې یو حالات کې د افغان حکومت د نړیوالې ټولنې په خصوص دغه هېوادونه چې دوی ته هم په راتلونکي کې ګواښ پېښ دی اوس هم ورسره مواجه دي څه کول په کار دي د پاکستان سره باید مشخصا کومه تګلاره دوی ونیسي او پر همغې لارې ورسره لاړ شي دا خو موږ ورته سره مې چې ویلي دا خو دوی څه وایي چې نشته دوی خو ویلي دي بیا د په خاوره کې پیدا شوی دی ملا عمر مالته مړ شو د منصور مالته مړ شو بن لادن مالته ووژل شو هر څه چې شو دا له دنیا نه پټه نه ده ونه پاتې کېږي دی دوی وایي چې ستا که نشته هغه دوی ادعاګانې دي خبر پدې کې چې که پاکستان د دې سیاست صرف نظر ونه کړي نور ملکتونه مجبور دي د مقابل کې اقدامات وکړي اولین اقدامات به د منځوي کولی د دې تحریمات به یې پابندې همدا اوس هم که تاسې په توجه یاستئ یو مالي موسسه ده په نوم د په پښتو یې څنګه ترجمه کړم ګروپ اقدام مالی ورته وایي د مالي اقداماتو ګروپ ترجمه کېږي دغسې دا د جی 7 مملکتو جی و جی 7 مملکتو له خوانه ایجاد شوی ده دا خو په 1990 کال کې ایجاد شو د پیسو د منځلو په مقابل کې چې دا خراب کثیف پیسې چې ایجاد دي دا د غیر قانوني لارو نه چې لاس ترازي هغه چې دوی غواړي چې قانوني کې د تل پیسو منځل وای په اقتصاد کې د دې په مقابل کې چې د غیر قاچاق پیسې د نورو غیر قانوني د سلاد قاچاق د مواد مخدر د قاچاق کړي نور غیر قانوني لار د پیسې چلاست راځي چې د قانوني نسی د سر د مبارزې لپاره د ګروپ ایجاد شو بیا په 2001 کال کې د تداوزي فورم ورکړل شو چې د تورېسي ګروپونو د مالی سرچشمو د بندولو په مقابل کې هم د ګروپ اقدامات وکړي اغه هم پاکستان تختار وکړل کسی کتر درې میاشت پورې خپل یو کومکونه مالی د ګروپونو سره قطع نه کی او دوی دغه مالی جریانات چې دوی ته دی دغه مخونه نیسی دوی به د بانکي سیستم نه وباسي د خپل بانکي سیستم نه اخراج کی دا نو اول قدم ده چې دا ډیر لوی خبر ده چې دا په کې ډیر مملکتونه دي پاکستان هم ده لکه نه به وباسي دی په سی یقینا بانکی مسائل دسه د چويس خپل بانکی ته تا په د سر قطه کی ورپسې په د بانکی تحریمات راولي دا د خبرو دا چې پاکستان امریکا یو سره خپل کومکونه متوقف کړی دي درول دي تر څو چې د کارونو دی ونه کی کومکونه نو سره کی په سنا کې مغه خبرې سوي دي په د چین لخوا کته سي په دې څو وخت مخکې په پخ کې روسیا کې د درې مملکتو یو جلسه وشوه روسیا او چین او پاکستان نور مملکت د افغانستان په موضوع باندې سوال مې جات څو ولې افغانستان نشته ولې نور مملکتو نشته هلته زیات دغه موضوع مطرح و چې دوی غوښته پاکستان ته دې قناعت ورکړي چې دی له خپل د سیاست نه صرف نظر وکړي دا خو شروع دی موضوع ده وروسته دې نه ممکن چین خپل فشارونه راوړي چین ته ډېر لوی سرمایه ګزاریګان لري دغه د روسي روسي خپل فشارونه راوړي پاکستان ډېر ضرورت لري خپل تجارت سره تجارت ته د مرکزی اسیا مملکتونو سره دوی خپل فشارونه راوړي دغه فشارونه پاکستان باندې یقینا د دې تاثیر کوي ولې د مملکت په اقتصادي لوی بحران مواجه ده کده اقتصادي تحریمات او د انزوا ته ټیل وهل دلته مطرحي د مجبور ده چې بعد هغه خواهش دی منطقه ملکتو ته
من ارنج ورس بابل مطلب با هم پلاندو کرا وقت چې د پاکستان د پوز بلپوری چارواکی امریکا ته په خطاب کې ویلی دی چې د افغانستان ګډوډي سم کړی کنا روسیا به د سوریې په څیر چاره وکړي. ستاسو نظر په پر وخت لورنج ورس چې دا یو ډیر مهم مطلب دی تر ډیره پورې چې لیدل کېږي نو پاکستان خپله هم د افغانستان د امنیتي دغه وضعیت چې دی تر ډیره پورې لیدې حالات نه دی مړ بلکې اوس چې دغه څرګندونه کوي چې روسیا به په افغانستان کې دوی اندېښنه هم ده چې ګواکې د سوریې په څیر بشي افغانستان او دغسې امنیتي وضعیت به پکې ګډوډ شي. ستاسو په ان باندې همدغه څرګندونه د پاکستان په څو موخه کېږي بل اخر افغان حکومت ته د دې پیغام څه دی؟ زه خو دې سره د سم کوي چې توافق وکړم چې روسیه به په افغانستان کې داسې عمل وکړي لکه چې په سوریه کې وکړي. ما د دې دلایل قبل نه ویلي دي. سوریه خو دولت دی، سوریه رسما له دغه دعوت وکړه، د لږ دولت سره د په قانوني صورت سره ورغی، د دولت هغه قانوني دولت دی روسیه د سوریه سره د کومک لپاره او په بین المللي هغه کې مبارزه کې چې هلته دی هغه په ضد و د تروریزم په مقابل کې هلته اشتراک وکړه. هغه هلته ډېر قاطع او ډېر مفید اقدامات وکړل چې هغه ټوله دنیا ته معلوم رسېده په ډېر لنډ وخت کې، هغوی ډېر وځپل. هغه څه شکل افغانستان ته دته ځایمن نهشته. اول د موږ دولت ته ځنه دعوت ترکې دلته او دلته هغهسې هغه خطر د تروریزم په سوریه کې و، هغونه موافقتونه چې هلته داعش هلته درلوده په افغانستان کې نه لري، هلته ډېر محدود دي. بیا د افغانستان خلک بل هغه د پخواني تاریخي هغه ممکن دا اجازه ورده کړي او دا یې بی اجازې د خلکو بی اجازې د دولت ته بی اجازې نورو چې هلته بیا موږ سره بنګلي دوستان هم شته ځان ته دا اجازه نه ورکوي چې دا کار وکړي. ولې که ډېر فشار پرې راغی او ده مجبور شو دا کار وکړي، دا کار به د اول د پاکستان شروع کړي نه د افغانستان. ولې سریحې هلته دي، دی چې لار سوریه ته د خپلو ګټو لپاره هم هلته تللی دی، د داعش سرچینې هلته هغه کولې. ولې هلته په منځني ختیځ کې داعش سوشته که عراق او سوریه او دو کې دی منځته راغی او نوم هم هغه اسلامي دولت د شام او د عراق ده. هلته د ضربات پلانه کې سوخته دلته هم که بالاخره ډېر مجبور سي زیز بل لارو نه لري که دته اول به د پاکستان کې دا کار وکړي نه په افغانستان کې. د دې خاطر تشویش د پاکستان په دې مورد کې بې جایه ده. دلته باید روسیې ته، هند ته، چین ته ټولو ته اجازه ورکړي چې په هغه صلح آمیزه کارونه کوي، په هغه صلح آمیزه اقدامات وکړي چې دې موضوع د حل لپاره کېږي، هغوی خپله برخه واخلي، هغوی خپل تاثیر لري، هغوی کولی شي د خپل نفوذ نه استفاده وکړي په دې کې، هغوی کولی شي پاکستان هم د فشار لاندې ونیسي، هغوی کولی شي له نورو د سیمو مملکتو سره په دې موضوعیت کې ډېر کومک همکاري وکړي. ډېره مننه رنجمیر صاحب دا چې خپرونې ته رالی ژوندي اوسئ. تشکر د تاسو نه هم خیر اوسئ. درنو لیدونکو پر مهمو موضوعاتو مو بحث درلودو. خپرونه په همدې ځای پای ته رسوو. تر بیا مو لیدل، امان پاتې ورځ مو خوشحاله.